By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back, and I hope everyone will be fine and safe and sound. Today we are going to study Grade 12 English book, Unit 9, Lesson 2 and 3, Part number 2, on pages 113 and 114. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو، یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ واوسئ. نن ورځ موږ تاسو د 12 ټولګي د انګلیسي د مضمون د 9 څپرکي د 2 او 3 درسونو 2مه برخه د کتاب په 114 او 114 پاڼو کې لولو. نو له دې څخه د مخه چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، لومړی زه غواړم تاسو ته په تېر لوست باندې یو بیا ځلې رڼا واچوم چې موږ تاسو په تېر لوست کې څه لوستلي وو. In the previous lesson, we have studied 2 sections, conversation practice and grammar. که هېر کړي مو نه وي، په تېر لوست کې موږ تاسو 2 موضوعات لوستلي وو چې لومړی محاوره وه، یو کنورسیشن او دوهم د ګرامر موضوع وه. موږ تاسو د ګرامر موضوع لوستلې وه په چې عبارت د simple past tense یا تیره ماضی زمانه او همدارنګه past continuous tense تیره جاری زمانه. دغه 2 زمانې پرون ورځ موږ تاسو ولوستلې او همدارنګه د تیری جاری زمانې سره موږ تاسو د while د کلمې استعمال هم ذکر چې په کوم وخت کې موږ تاسو while کلمه استعمال کړو او څرنګه یې استعمال کړو. مثلا زه وایم while I was teaching، وایي کله چې ما تدریس کوو. while I was teaching my brother called me. نو لومړی زما یعنی ما تدریس کوو، خو زما تدریس څنګه وو؟ جاری وو. په هغه وخت کې کله چې ما تدریس کوو زما ورور ما ته زنګ ووهه. نو دغه دوهمه جمله باید دا په simple past tense کې واوسیږي. نو دا هغه موضوعات چې پرون ورځ موږ تاسو ولوستل، او که چېرته تاسې د پرون درس په اړه تاسې کومه پوښتنه یا ستونزه لرئ نو کولی شئ له ما څخه یې پوښتنه وکړئ. آیا کومه ستونزه یا پوښتنه شته؟ نسته؟ ښه، ډېر ښه. نو اوس به راسو ستاسو کورنۍ دندې ته. که هېر کړي مو نه وي، ما تاسو ته پرون کورنۍ دنده درکړې وه او په کورنۍ دنده کې ما تاسو ته ویلي چې تاسې د بي برخې هغه پاتې محاوره باید تاسې تکمیله کړئ. تاسو ته ویلي چې تاسې باید محاوره په خپله کتابچو کې ولیکئ تر څو زه یې سبا وګورم. نو نن ورځ تاسې مو کورنۍ دنده راواخلئ او د میز پر سر یې کېږدئ. آفرین. بلال کورنۍ دنده راواخله. آفرین. محمد آفرین. ښه، کومه ستونزه خو نه لري؟ نه استاده. نسته؟ ښه، ډېر ښه. نو را به څو خپل درس په پیل کړو. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson we will study one section and that is grammar. په نن ورځې موضوع یا درس کې موږ تاسو یو موضوع یا یو درس لولو چې هغه هم عبارت د ګرامر څخه دی. که هېر کړي مو نه وي، تېر ورځ موږ تاسو simple past tense او past continuous tense لوستلی وو. نو نن ورځ بیا هم موږ تاسو یو د ګرامر موضوع لرو چې په هغه به موږ تاسو خبرې وکړو، همدارنګه مثالونه ورته جوړ کړو او زده وکړو چې څنګه موږ تاسو وکولی سو دغه ګرامر استعمال کړو. نو راځو خپل درس پیل کوو. Grammar Part A. Write the correct form of the verb in brackets. The first one is an example. Number 1. While he was playing, he lost his keys. Number 2. While they were driving along the street, they saw an accident. Number 3. While you were sleeping, a man called at the door. Number 4. While it was raining, my clothes became wet. Number 5. While we were watching television, our father came home. Next, number 6. While I was doing my homework last night, I broke my pen. Number 7. While she was eating her soup, an insect fell into it. Number 8. While he was traveling, he became ill. Number 9. While they were talking, a policeman drove up
in a car. Number 10. While we were waiting, we saw Tamim. نراو سماناتا grammar. Part A the A برخه. Write the correct form of the verb in the brackets. ګورئ په قوسونو کې موږ تاسو یو څه فعلونه راکړي نو تاسو باید دغه فعلونه په سم حالت کې په لاندې جملو کې وکاروئ. The first one is an example. نو لومړی مثال تاسو ته یو مثال یا example درکړل شوی ده. نو لومړی موږ ته مثال راکړل شوی ده. Number 1. While he was playing. کله چې هغه لوبې کولې he lost his keys. نو هغه خپلې کیلیانې ورکې کړلې. ګورئ لومړی while راغی او تیر ورځ موږ تاسو لوستي چې د while څخه وروسته باید موږ تاسو past continuous tense او یا هم تیره زمانه ولولو. نو زله تیره زمانه څه ده؟ he was playing. دا تیره جاری زمانه سواله موږ تاسو لوستیو چې باید د while څخه وروسته تیره جاری زمانه ووایو. د تیره جاری زمانه څخه وروسته باید موږ تاسو دوهمه جمله په simple past tense کې او یا هم په ساده تیره زمانه کې وي. لکه څنګه چې تاسو قوس کې ګورئ په قوس کې موږ تاسو ته د فعل راکړی چې play ده. نو دغه play به تاسو په تیره جاری زمانه کې په سمه توګه وکاروئ. نو کله چې موږ تاسو یو جمله په تیره جاری زمانه کې وایو نو لومړی باید subject وایو. د subject څخه وروسته باید was او were وایو. د was او were څخه وروسته باید موږ تاسو د فعل ing حالت وایو. شاید تاسو ته پوښتنه دا پیدا شي چې په کوم وخت کې موږ was کارولای شو او په کوم وخت کې were کارولای شو. که چېرته هېر کړی مو نه وي موږ تاسو لوستي وو که د جملې subject he she it او یا هم مفرد نوم وي نو له دې سره موږ تاسو was وایو. او که چېرته د جملې subject you we او they وي د دې سره موږ تاسو were وایو. همدارنګه که هېر مو نه شي چې I هم راشي د I سره به هم څه وایو was به وایو. نو په لومړۍ جمله کې subject he ده د he څخه وروسته باید موږ تاسو was ووایو. کله مو چې was وویل د هغه څخه وروسته د فعل ing حالت نو په قوس کې موږ تاسو فعل play راکړل شوی ده په ing حالت کې څه وایم playing. While he was playing, he lost his keys. Number 2, دوهم جمله ترازو. While they were driving along the street, they saw an accident. نو دوهمه جمله کې لومړی while وایو. د while څخه وروسته باید موږ تاسو تیره جاری زمانه ذکر کړو او د هغه څخه وروسته تیره ساده زمانه. نو لومړی while ویلې د while څخه وروسته subject وایو. subject په جمله کې they دی نو له دې څخه وروسته باید موږ تاسو were ووایو. they were. نو to be verb هم ولوستل شو. له دې څخه وروسته باید د فعل ing حالت وایو. لکه څنګه چې تاسو ګورئ د فعل په قوس کې موږ تاسو فعل راکړی دی چې هغه drive ده. د drive ing حالت به څه وي driving. While they were driving along the street نو دا کومه زمانه سواله تیره جاری زمانه سواله they saw an accident او دوهمه جمله باید په تیره ساده زمانه کې وي. راځو دریم نمبر شمیرې جملې ته. While you were sleeping a man called at the door. نو لومړی مې while وویل د while څخه وروسته باید موږ تاسو subject وایو. subject څه دی you. نو د you څخه وروسته باید موږ تاسو کوم to be verb وایو were باید ووایو. آفرین. while you were د هغه څخه وروسته د فعل ing حالت په قوس کې تاسو ګورئ چې sleep راکړل شوی ده د sleep په ځای د ing حالت کې وایم sleeping. while you were sleeping a man called at the door. راځو څلورمې شمیرې جملې ته. while it was raining my clothes became wet. وای کله چې باران ورېده زما کالي لامده سول. یعنی باران ورېده نه جریان درلود چې زما کالي لامده کړل. نو لومړی while وایم د while څخه وروسته subject وایم. subject څه ده it ده او د it څخه وروسته to be verb وایم یا was یا were. کوم یو د it سره باید راشي نو was راځي. while it was نو له was څخه وروسته باید د فعل ing حالت وایو. په قوس کې تاسو ګورئ چې فعل راکړی rain د rain ing حالت به څه وي raining. while it was raining کله چې باران ورېده my clothes became wet نو زما کالي لامده سول. راځو پنځمې شمیرې جملې ته. while we were watching television کله چې موږ تلویزیون کته our father came home نو زموږ پلار کور ته راغی. نو لومړی while د while څخه وروسته باید موږ تاسو د لومړی while او د while څخه وروسته باید موږ تاسو تیره جاری زمانه ذکر کړو. نو تیره جاری زمانه کې لومړی subject وایم چې هغه څه ده we. د we څخه وروسته باید to be verb وایم. نو کوم to be verb باید ولوستل شي هغه were ده او د were څخه وروسته باید د فعل ing حالت وایو. د فعل ing حالت څه ده watching.
قوس کې تاسو ګورئ فعل راکړ شوی ده watch مګم په تیره جاري زمانه کې باید موږ دې ته ing اضافه کړو باید یعنی watching ولوستل شي while we were watching television دا تیره جاري زمانه سواله د دې څخه وروسته باید لومړی موږ کامه کېږدو او د کامې څخه وروسته simple past tense یا هم تیره ساده زمانه ذکر کړو while we were watching television our father came home راځو شپږمې جملې ته while I was doing my homework last night I broke my pen تیره شپه کله چې ما خپله کورنۍ دنده ترسره کوله نو ما خپل قلم مات کړ نو لومړی موږ تاسو تیره جاري زمانه ولوستله while I was doing my homework last night تیره شپه کله چې ما کورنۍ دنده ترسره کوله لومړی while څخه وروسته subject I او د I څخه وروسته was څخه وروسته د فعل ing حالت doing او همدارنګه د دې جملې څخه وروسته simple past tense او یا هم تیره ساده زمانه نو تاسو دغه لاندې نور جملو ته کتلی شئ چې اتمه جمله ده وبخئ لاندې کتلی شئ چې اومه جمله ده اتمه نهمه لسمه نو دغه تاسې ځان سره ولولئ که چېرته کومه پوښتنه لرئ نو له ما څخه یې پوښتنه وکړئ ایا کوم پوښتنه یا ستونزه شته نشته ښه ډېر ښه مخکې ځو Part B دې برخې ته راځو Answer the questions about the following situations Begin with while the first one is an example وایي لاندې پوښتنو ته ځواب ورکړئ خو لومړی په خپل ځواب کې باید تاسو while ووایئ او لومړی تاسو ته مثال درکړل شوی ده Number 1 Mr. Hamdard arrived at the airport early. He sat in the lounge for a long time. Then they called out his flight. دلته جمله راکړې ده د دې جملې لپاره لومړی باید تاسې سوال ولیکئ لاندې سوال تیار لیکل شوی ده نو تاسې به لومړی ځواب ولیکئ What did they do while he was sitting in the lounge? نو زه اوس ځواب ورکوم لومړی باید ځواب هم په while شروع شي While he was sitting in the lounge they called out his flight دوهمې شمېرې ته راځو Omar had a shower last night. In the middle of his shower the phone rang. He went downstairs and answered it. لاندې سوال راغلی What happened while he was having a shower? نو دې سوال ته تاسې باید ځواب ورکړئ لومړی ځواب کې باید تاسې د جواب په لومړي سر کې باید while ووایئ نو زه اوس وایم while he was having a shower the phone rang نو دغه لاندې تاسې د ځان سره ولولئ که چېرته کوم ځای کې پوښتنه یا ستونزه وي نو له ما څخه یې پوښتنه وکړئ ایا کومه پوښتنه یا ستونزه شته نه استاده نشته ښه ډېر ښه آفرین نو مخکې ځو رابسو موږ تاسو به اوس د خپل درس راټول کوو چې نن ورځ موږ تاسو څه ولوستل In today's lesson we have studied one section and that was grammar په نن ورځ درس کې موږ تاسو یو برخه ولوستله او هغه هم څه ګرامر کوم ګرامر موږ تاسو past continuous tense یا هم تیره جاري زمانه ولوستله او د تیره جاري زمانې سره موږ تاسو د while د کلمې استعمال هم زده کړ چې په کوم وخت کې موږ تاسو while استعمالولی شو او څنګه یې استعمال کړو مثلا زه وایم While I was writing Ahmad called me وای کله چې ما لیکنه کوله ما ته احمد زنګ ووهه یعنی زما لیکنه جاري وه په همغه وخت کې په تیر وخت کې په د زما د دې عمل په جریان کې د دې لیکنې په جریان کې احمد ما ته زنګ ووهه نو لومړی جمله while راغی د while څخه وروسته باید تاسې past continuous یا هم تیره جاري زمانه ووایئ while څخه وروسته به subject ما ولوسته I د I نه وروسته to be verb یا was یا ور کوم یو صحیح راځي نو was صحیح راځي د I سره while I was هغه نه وروسته د فعل ing حالت هغه څه writing while I was writing نو دا لومړی جمله past continuous شوله په آخر کې کامه کېږدئ د کامې څخه وروسته یو جمله په simple past tense کې ووایئ نو زه اوس یو جمله په simple past tense کې وایم Ahmad called me اوس لومړی احمد راغی called د فعل دوهم حالت نو موږ تاسو ویلی شو چې دا تیره ساده زمانه ده نو دا هغه موضوع وه چې نن ورځ موږ تاسو ولوستله که چېرته تاسې کومه پوښتنه یا ستونزه له د نن ورځې درس په اړه لرئ نو له ما څخه کولی شئ چې پوښتنه وکړئ زه به بیا ځلې تاسو ته تشریح کړم ایا کومه پوښتنه یا ستونزه شته نه استاده نشته ډېر ښه آفرین نو رابسو کورنۍ دندې ته Write 3 sentences for past continuous tense. تاسې به د تیرې جاري زمانې لپاره 3 جملې یا 3 مثالونه ولیکئ. ګورئ همیشه په یاد لرئ چې لومړی به تاسې څه ووایئ while به ووایئ
چې څنګه موږ تاسو وایل د تیر جاری زمانه سره استعمال کړو د وایل څخه وروسته باید تاسو سبجیکټ ذکر کړئ مثلا لکه هی شي اټ یا مثلا آی یو وی دی همدارنګه تاسو کولای شئ چې مفرد نوم یا هم جمع نوم هم استعمال کړئ کله چې تاسو سبجیکټ وویلې د سبجیکټ څخه وروسته باید تاسو ټو بی ورب په دوهم حالت کې ووایئ یا به واز وایه او یا به هم ور وایه نو ما تاسو ته په تیر لوست کې ویلي وو که چېرته د جملې سبجیکټ آی هی شي اټ یا هم سنګولر ناون یعنی مفرد نوم وي نو تاسو باید د دې څخه وروسته واز ووایئ که چېرته د جملې سبجیکټ یو وی دی او یا هم جمع نوم وي نو له دې څخه وروسته باید تاسو to be verb یعنی ور استعمال کړئ او کله چې موږ تاسو to be verb استعمال کړو د دې د څخه وروسته باید موږ تاسو فعل په ING حالت کې ووایو کله چې زموږ جمله په past continuous tense کې یا په تیر جاری زمانه کې تکمیل شوه بیا به یو کاما کېږدئ او د کامې څخه وروسته باید تاسو یو جمله په simple past tense کې ووایئ همدارنګه موږ تاسو په simple past tense لوستلی وه چې لومړی به subject وایه د سبجیکټ څخه وروسته به د فعل دوهم حالت وایه او د جملې کمپلیمنټ یا هم تکمیل کوونکی یا بشپړ کوونکی به وایه نو کوشش وکړئ چې دغه موضوعات په خپلو جملو کې وکاروئ مثلا یو ځل بیا هم زه تاسو ته مثال درکوم while I was going to school I saw احمد کله چې زه مکتب ته تلم نو ما څوک ولیده احمد مې ولیده نو لومړی جمله کې while راغی د while څخه وروسته سبجیکټ I د I څخه وروسته to be verb was او د هغه څخه وروسته د فعل ING حالت going while I was going to school نو دا تیرا جاری زمانه سواله یا هم past continuous tense د دې څخه وروسته ما یو جمله په simple past tense کې ووایه I saw احمد نو ما احمد ولیده لومړی I subject او saw هم د فعل دوهم حالت نو په دې هیله چې تاسو پوه شوي واوسئ so wish you all the best have a nice time نو ښه وخت ولرئ ښه ورځ قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم